شروع کوم په نامه د خدای داسې خدای چې ډېر مهربان او بښونکی دی که د بازونو ښکار نه منع نه شوی که د بازونو ښکار نه منع نه شوی سیاه دجال به دې هم پاتې نه شي او که چې زما ګروان ته لاس اچوې ولا ستا شال به رانه پاتې نه شي ملګری یې مشرون دی نه جوانون دی زه توستا په دا حوصله باندې په دا برداشت باندې سیر سالوم کو توستو پته وي چې یوه درنه په ټانک کې راونادو وا د مسجد کوم درنه په ټانک کې راونادو وا د وزیر کوم درنه په دلته په پېښور کې راونادو د یګه درد نن ټوله سمه شپه تو دغه درد نن اومه شپه تو هغه په ورک کې هغه په چیکړ کې هغه په برومک کې لګیا دي د خپل حق پښتنه کو او دلته د اسمبلۍ مخ ته دلته د اسمبلۍ مخ ته کم از کم دره خو په دا کې غیرت وای دره خو پښتو وای چې دلته مې ژوند ترکلې وي دلته مې ژوند په جرګه ورته ترکلې وي دلته مې په مرکه ورته ترکلې وي کم از کم دلته خو دا د امیر سره نوست وای ملګری توستو پاته وي نن د کشمیر ورېستو یا پرس کلب مخ ته دوه درنه شریوې وا د کشمیر وله درنه شریوه وا د وزیرستان درنه شریوه د کشمیر درنه د یوه کس نه مو پوښتنه وکړله چې تو سه څنګه راغلی یې وچې مو ته خو پته نه لګي خو پاریز په جمعته کې یوه سړي زه روپۍ راز کړلې چې سابو په دره باچي باندې پرس کلب ته ځونو ورسوه اګه نن پری پای بندر غلی دی او میډیا کوریج ورکاوو میډیا کوریج ورکاوو او په قسمت دی د رزانا کی لاکو وفا کی لاکو سبا یې سمل کی لاکو په اسټابلیشمنت کی لاکو چې د میش په کشمیر کې میډیا پلیک اوټ تای د کشمیر ته مزلو د کشمیر سره ظلم راووندای د کشمیر سره داراووندای د کشمیر سره داراون آیا د لاس کله چې مو سره کیم ظلم راووندای دا که څه شای دی د لاس د مو سره کوزای نشه پوته د مو غار نشه پوته د مو حجرا نشه پوته د مو سکول نشه پوته د مو جماعت نشه پوته د مو مشر نشه پوته د مو کشر نشه پوت اخر ویله واجه ساتو ورنه د هندوستان د پاکستان څلور جنگینه شوي دي پاکه چوس نه دا استعمال شوی د هندوستان د پاکستان څلور جنگینه شوي دي پاکه 50 لکه خلک نه دا بیا کورا شوی د هندوستان د پاکستان څلور جنگینه شوي دي پاکه لاس لکه خلک نه دا مټ شوی د هندوستان د پاکستان څلور جنگینه شوي دي پاکه 500000 لزر شزر د کانینه مرکزی ده د دې ډنګ شوی دا د مرانه مر سلوک سمسرا ویل کیږي زنده د حکومت نه پښتنه کو دا ویس کور کمانډر چکیم دای دا ولتا چکلا په میروم شاکه پرشن شریو دا ولتا جیو دمو د ارش نه خبر دای دمو ته کرپړه نه خبر دای دمو ته حق نه خبر دای دمو ته مرز نه خبر دای دمو ته دکون نه خبر دای آیا ویل واچا سدو کومیش دا سیای چنن کومیش په دامن روډ باندې لاس پینځه لاس پینټا د کمیټک به اجازه سره تانه وکړو ان شاء الله سابو وو دا مین روډ د هر قسم ټرافیک ته پرا دوه غنټه باندې وي دا کوم کاشوي او ان شاء الله میجو د تک خلاف چې څورا میجو په ټول سپیشن باندې ځاکی میجو په ټول پټي باندې ځاکی میجو په ټول سوسایټي باندې ځاکی چې د تک درنه په حمایت کې مش په خپل یونسکای کې د مش په خپل کلچینا کې مش په خپل سکولینا کې د تک درنه په حق باندې د تک ظلم خلاف مش ان شاء الله احتجاجي لري کټکاوی امیش ان شاء الله اوای مې نشي پاتې خپل د تاسو تر بابا کو سندر غلایم په صبح یې سم دي کې ته التج کا په جما شو یا تو په دا بندو پس کېږي
نرکالان بابک سراب کنا پیتا کندی انشاءاللہ جن ضرورت دگے خبر ایو حل رو وزی و انشاءاللہ مش حاک مش پل حاک مش پل پا حاک بند کا پاکی جینا مش پل پل حاک بند داری جینا و دل تازن خلق یایی جدی دی گاٹی جی آد مود ننگ نان دا خبر آد پشتو نان دا خبر آد برای نام پزون پشت دا پشتانو نوم لیکی دا پشتانو نوم یا باک نوم کو آد مود اتر نان دا خبر آدمو ده چیه نانه ده خبر آدمو ده لشکر نانه ده خبر آدمو ده حجره نانه ده خبر آخو ده زکا چه میدل تا میش تو تا باتاوی چه دست وقتاو چه میش اخپل منی کلا کلا باتاوی نمانده شکاوی نمشورون تا باتاشتا میش کمی چاو چه کمی رنگ بادی وکرلا کمو لشکر ور تا پچاماشو یا یا کوټه په ډالی نه باندې ډنګې ته دا زموږ پښتو ته د مو کلتور دی او ته برای نه په نو په هغه پسې د پښتو نوم لیکې حالانکه ته پښتی نه یې ته خدای چېرته شایې خو قیرون بردایو چې ولته په پرسکلب مکته دوې درنه شیني وې با د کشمیر په حواله سره وه او ولته یو منیسټر ورته روغی کو حکومت اعلی چارواکی وو په دوه ګازا کې موته نشه تللی حالانکه موته پته نه ښکاري چې زه پاکستانی نه وم ښه ورته هلته که زه تشه ورته هلته شو ملګری یې په تا مشرون وستي هغه خبره درته کړي ټایم په ټایم باندې مش خبره درته کړي چې تو سه څنګه خبره وي چې څنګه خبره وي تو سه مرکار تا وکې تو سه چرکار تا وکې تو سه کمی چی چه سلون پوتا کی ما نمنا فیصلا و بروا وی و می جو انشالا و لازی شانا بشا ده تو سه سرابی لور وی در امانانا پا پشتو که وقتا پادو چه چکلی چکلی پا تیر روشا ده بنانگه یاوز درو ما شمایه نا گرابانی بسرم شا